محترم شیخ صاحب د زموږ د پاره ډیر د سعادت او د خوشاله موقعه خوستا څو وخت مختصر دي چې ماشینه وی کې ماشاء الله تعالی سو درس او تدریس جاي اله تا او زبم دی پیغام ټی وی کتون کومل ګرو ته یما چې اله تا ماشینه وی کې چې ری درزینو صاحب ان شاء الله ملاقاتم کوي او صاحب د علمی د غنه استفادهم کوي ان شاء الله خو د دې کتابص لک بیان وکړي چې ماشینه وی کې د بعض خلک راشي <متحدث> <متحدث> نو بلکاسو ته جواب وای په ټلیفون باندې یا د سيتي رضا ما سلام پېښ کا او زما ته هم سلام وایا نو په با دې باندې تاسو دی حواله سره د سم مسلو تاسو لغوانته کې شریح او کم څه دی او شریح وضاحت وکي نو ډیر به خېدا خبره <التي> نبی عليه صلوات <اللحة> و سلام, <سلام> باندې درود هم سلام د دې غو فت فزیلت لري لکه شک دي چې نبی صلی الله علیه وسلم وبین څوک درود ووین الله رب العالمین دا غي هر قسم د غمونو او فتونو او مصیبتونو الله رب العالمین حفاظت کړي د کوم شعور حدیث ته د نبی علیه الصلوات والسلام او الله رب العالمین په د یو درود په ځای باندې لسل درود وای دا غټ فضیلت چې مسلمان ته دا حاصل شي د دې وجه نبی علی السلام فرمایي غټ بخیلاغه د زمانو بیا تش واغه ما من درود ونه وای ځکه دې کې په ما کم بل راضی نه او بهم پی بي درودنوي خو درود چره نو نبي صلى الله عليه وسلم باندې د هر ځنه ویلی شي نبي صلى الله عليه وسلم فرمایي ان لله ملائکۃن سییحین د الله ورمن فرشتي دي چې هغه په د دنیا کې ګرزي د چکرې لګی او ماته زماده امت سلام را رسي نو د دیو جنا چا ته جواب ول د صحیح نه دي ځکه صحابه کرام د نبی صلی الله <سؤال> علیه و سلم د وفات نه بعد د دنیا کې خارشي ودی څوک میړه تری دی څوک غیر اخته تری دی څوک شامته تری دی څوک یمنته تری دی د دین د دعوت لپاره دین د نشر لپاره د هیڅ صحابین دا نقل نه دی چاغه دی چاته ویل چې سلام نبی صلی الله علیه و سلم ته و بلکې الله عالمین د لپاره یو معصوم مخلوق چې فرشتي دی هغه پیدا کړی دي او هغه د دې لپاره نبی صلی الله علیه و سلم فرمایي چې الله تعین کړي چې هغه د کار دي چې ماته سلام او مت سلام را رسېږي نو د دې وو چې نه څوک چې کلم نبی صلی الله علیه وسلم باندې سلام کوي په خپل دی کوي یا غو فرشتو په واسطه باندې نبی صلی الله وسلم فرمایي چې هغه ماته راشيږي او الله العالامین ماته سم روح را واپس کوي او سره سلام جواب په خپل کوم دا صحیح حدیث دی د نبی علیه الصلوات والسلام هڅنګه جواب کوي څنګه شي دا غ شان سره مناسبی دا د عالم البرزخ خبره دی نبی صلی الله وسلم اضافه بیان دغه نه فرمایلي نو زمون دغه مرپی ایمان دی چې نبی صلی الله علیه و سلم الله رب العالمین هغه ته د غوړ روح را واپس کړي او د سلام جواب کړي نو کومرونه چې د لرزینه یا کاغذونه کې سلام راليږي خاتون راليږي یا په موبایل باندې وي یا کلاسوک ټلیفونو کې یو وغد ته کلر سپیکر آن کړي وې هغه نبی صلی الله تفقره سلام وکړه دغه څنګه چې دا نو دا ټول چې دی د شریعت خلاف عمل دی صحابه کرام او د نبی صلی الله علیه و سلم سره مين اړیزه تا او د غیب په وجود هغه دا جوابونه نه دی کړي نو چې چاته دی یو اسلام باور سي د ماغه سڅو کم زکی د ماغه زنه درو د سلام نبي صلى الله عليه وسلم باندې ویلي شي والله رب العالمين وترسي نو د دې وجنه دا کم ملګری شي دا کار کوي چې اوی د چا پوښتبه باندې سلام را لیږي دا خلاف شریعت کار دی دین زان ساتل پکار دی اغه د نبي صلی الله عليه وسلم محبت کوي خو طریقه د محبت د غنه دا طریقه باید اغه طریقې چې کم صحابه کرامو منغو منغو تاسو ته فرخي دا نور نو د ملګرن زم ما د خواهشته چې هغه نبی صلی الله سنت کلم درود او سلام پیغام دکای نو د خپل خپل زینې کولې شي او نور دی پاکشکنې کوي الله العالمی د لپاره مستقل مخلوق چې فرشتي دی هغه د لپاره مقرره دي واغ یو تر رسې ا نو داسما ملګر ته د پیغام له کېد چې ما ګورته خبره واضحه شي ان شاء الله والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته <مختارم> شیخ کی کی محترم, محترم شیخ عبدالعزیز صاحب تاسو ډېر مننه الله دې تاسو په ژوند کې علم کې او په عمر کې برکت واچي الله دې تاسو د علم خدمت قبول کی محترم اوریدونکو محترم شیخ عبدالعزیز صاحب په مسجدو کې ناشتي دا ماخام نه والا ماستنه پوري په پښتوکي درسونه کم ورون لږ الله سبحانه وتعالى توفيق ورکي د مدینه دی زیارت او مدینه ته دراتلو نو مدینه منوره کې کم اتلسم نمبر 8 گیټ دی هغه ته بابی عمرم وایو و سره بای بدر د دروازې دی نو په دې باندې عمر چینه نه وځي نو لګمکي قبیله ترته خمح کې لار شي په دقه ځای کې دا ما خام نه روستو عالم واستنه پوری پښتو کې درسونه نو ان شاء الله شیخ سید سروسه سره ملاقاتم کیږي او څه قسمه دینی مسالې تاسو به تپوسم کوي